السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ ډیګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تو ستا پارت 3 کلپ سر رولو دو دی و د پروګرام نه نیکو وشو اوس دی ډوله ټیم نه او جان بوس رواني جی دو دی اجی سی بو دی حسین خان کا دی زوی دی صادق دی و د پروګرام نه نن دی سنډے ریز دا اتوار ریز دا او 3/11/2019 دا تاریخ ته 3 نومبر 2019 او ټیم تقریبا 11 بجې دی لاسټ منټ دی بوسا په 11 بجې باندې دوه جانج بوسا او دا یو پارت 3 کلیپ دی اوه سمګي ویا Thank you.
صحیح خبر ہوگا چې کنگریچولیشن ټولو ته وایا په انګریزی کې ورته وایا ٹی اے پی اے لوشن کنگریچولیشن راشه لکه نوی انګریزی راو دي شادی مبارک وکړه وایا ٹی اے پی اے باری شادی مبارک ہاں ایده په هغه کې بس ټوټ ٹی اے پی اے خو ما خو وی ہاں شه دروونه په لیکو دی راخستی نه سات دروونه مکتب وځي نو شار دسی هزار روسا کنه هلته دیر کوم روسا تر اوسه کنه نو څنګه سي شو ته جان در پتی رولو دیر کوم کنه منډي وی دی وای صاحب رو ته دوی نه ریکارډینګ می لگے کړه روز 2 منټ روز یار شاکه سکندرآباد